نغواړي پاکستان امن که پاکستان امن وغواړي دا ایتمی قوت ته پاکستان دی خپل 22 کروڑ عوام ته وای چې په جانی خیلو کې یا په وزیرستان کې یا په باجوړ کې یا په بل ځای کې دهشتګردي دا ریاست په کمزورې ده زه تسلی تعالی در کوم چې خلک به خپل کورونه خرڅ کړي دی ریاست لا بچندی ور کې دی ریاست تر ومرستو کې خود دهشتګردۍ زغملو تا جنگ برداشت کولو تا یو بشر نه دی تیار لهدا دا کوونه د ریاست ته او دا موږ په جار ټول دنیا